عجب خبر دادا په پاکستان کې داسې خلکو ته هم ضمانتونه ورکول کیږي چې هغه دهشتګر دي هغه کرپټ خلک دي هغه قاتلان دي او هغو ته ضمانت ورکول کیږي. عجب خبر دادا چې یو پارلمنټ ته یو جمهوري سړی ته او هغه سړی ته چې په ملک کې امن غواړي سوله غواړي دهشتګردي ختم کوي هغه سړی چې د کوره د امن دپاره د دهشتګردۍ د ختمولو دپاره د کوره 13 جنازې ورکړې دي و هغه ته ضمانت نه ورکول کیږي چې انتهایی پر عدالتو باندې غټ سوال دی. علي وزیر کو، علي وزیر کو. د پښتون ژغورنې غورزنګ مخکخ او د کامی اسمبلی غړی علي وزیر د خوشي کولو لپاره د پی ټی ایم کراچۍ څانګې د کراچۍ پریس کلب مخې ته احتجاجي مظاهره کړې چې پکې ګڼ شمیر کې د پی ټی ایم غړو سره د بشري حقونو مبارزان د پښتونخوا ملي عوامي ګوند او د پښتون سټوډنټ فیډریشن سین مشرانو برخه اخیستې او مظاهرې ته ویناګانې کړې. د علي وزیر خبرې او ویناګانې د تضاداتو په ګوته کول هغه ویناګانې په دې خلکو بدې لګېدلی ځکه چې هغه د دوی پټې خبرې ښکاره کړي. دې احتجاجي مظاهرې ته د پښتونخوا ملي عوامي ګوند یو غړي نصیب الله چکزي په خپلې وینا کې وویل چې علي وزیر د قانون نه لرې خبرې نه دي کړې چې اتو میاشتو رسې د کراچۍ په زندان کې بندیوان دی. د پښتون ژغورنې غورزنګ یو بل غړي محمد الله مسعود دی مظاهرې ته په خپلې وینا کې ویلي چې پی ټی ایم تل د مظلومو پښتنو حقونو لپاره غږ پورته کړی او علي وزیر هم په دې مبارزه کې بې ګناه نیول شوی دی. دا ډېره واضح خبره ده چې علي وزیر او سبتال اني پښتين دا چې دختور دختور ریاستا خالی وهم خاندی خالی ورته وخاندی په قرآن قسم چې څه دوی غواړي دوی ورکوي خو خالی بیر خاندی هم نه تاسو ورته وایي چې زه خپل قوم او خپل وطن ته سیالي درنه غواړم تر دره پورې نه تر خاندم چې دغه قوم ته مې سیالي نه وي درخه غوښتې ملګرو. پښتون ژغورنې غورزنګ د دسمبر په شپږمه په کراچۍ کې جلسه کړې وه او بیا په 8 دسمبر د سورابګوټ پولیسو دې جلسې ته په وینا کوونکو د ریاست او ریاستی ادارو پر ضد د وینا کولو په تور مقدمه درج کړې وه. علي وزیر په هغې مقدمه کې تیرو اتو میاشتو راسي د کراچۍ په زندان کې بندیوان دی. سند هائی کورټ شپږ میاشتې وروسته د علي وزیر د ضمانت فیصله اورولې وه او خواست یې رد کړی و. خو اوس مهال د علي وزیر د ضمانت خواست د سپریم کورټ وړاندې اورونه روانه ده. ذوالفقار بټنای، وایس آف امریکا، ډیوا، کراچۍ.